نه پوهېږم چې ازار دی که خیري دي راپسې د خلکو سترګې دې هم خولې دي او پښتونخوا مې په سرو وینو لمبېدلې په دې کاڼو په دې بوټو وینې توی دي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ملګرو، چملې ته راغلي یو د سبالول صاحب خواله د هغه نه به خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کو، تاسو ته یو پښتنه مینه ډالۍ کو. نو بالول صاحب اورو غزل د روزمین باچا چې زلزله غونته کې راشي د یار غم، زلزله غونته کې راشي د یار غم، ځکه نه لګي په ځمکه مې قدم. او د ازغو په څوکو ځکه شوګیرې کړم چې سهار کې یم په تمه د شبنم. د هجران په زنځیرونو کې بندي یم، د هجران په زنځیرونو کې بندي یم، ځکه ساسې مې په سیرې ګریوان نم. او ما مدام د بېلتانه په پیاله وسکل، ما مدام د بېلتانه په پیاله وسکل، خدای خبر چې به تر کومې پورې څکم. او زه آصف بالول به خود ایره کېدمه، زه آصف بالول به خود ایره کېدمه چې د شمې په لمبو کې ګرځېدم. دقسې نوي نوي شعرونه ووایه چې اورېدونکي ترې خوندونه واخلي. ما خو چې انګار صاحب خواته پکې تللی وي چې ایره کړې. قراره شپه د ټول جهان اوده دی، زما په غېږ غم د جانان اوده دی. لکه د ګل غونته کې پاڼې پاڼې سم شهزاده د پرستان اوده دی. او زه ورله وینې د زړګي ورکوم، ورته حیران شم دا مهمان اوده دی. د فکر ټال باندې زنګېږم ورو ورو چې دا لالې په کمرمان اوده دی. د فکر ټال باندې زنګېږم ورو ورو چې دا لالې په کمرمان اوده دی. او آصف بالول د خوشحالو نه لرې لکه مجنون سر په تاوان اوده دی. وینې په خوله مې د ګوګله راځي، او پرېږدی چې مړ شم اشنا سله راځي. زه د ازغو په څوکو پروت ښه یمه چې خوشبویي راته د ګله راځي. او ما له په دې خبره زړه ماتوي، په زړه یوه په خوله یې بله راځي. ما له په دې خبره زړه ماتوي، په زړه یوه په خوله یې بله راځي. او ستا د هجران په تورو تورو شپو کې شیبې د اوښکو ګریوانه له راځي. او لکه تیکه د یم نیولې ورته په زړه کې رحم به دې کله راځي. دا بیا ووایه. لکه تیکه د یم نیولې ورته په زړه کې رحم به دې کله راځي. او ته بله شمه د آصف بالول شه، ته بله شمه د آصف بالول شه، او پتنګ لمبوله به پخپله راځي. د سپږمۍ نه اوس مریخ په لور روان دي، چا چې پرېښې جنګ ټوپکې تماچې دي. او ډېر په ګرانه پې سړی مرام ته رسي، د عشق لارې ګډې وډې دي کږې دي. او دا چې زه ورته غازي بیخي غوږ غوږ یم، ستا خبرې د سندرو سرنامې دي. روزمین باچا غزل دی چې روغ مې د جوبل زړه پر هر که کنه، روغ مې د جوبل زړه پر هر که کنه، راشه په خال مې لږ نظر که کنه. زه په لمبو د خجر وسوځېدم، د دې لمبو نه مې بهر که کنه. او د یار غمونه تندرونه لګي، خدایا زړګې مې ورته غر که کنه. او د جانان غمه زه یو کار خو که، د جانان غمه زه یو کار خو که، زمانه لږ ځان مرور که کنه. او ستا د غوسې هر ادا مې لګي، ستا د غوسې هر ادا مې لګي، لږ مې د ځان سره په شر که کنه.
او بهلول چې سوال کوي نو دغه کوي ما د خپل تور وربل څادر که کنه. کله نور کله باران شي سړی یو دوه کې خیران شي. کله نور کله باران شي او سړی یو دوه کې خیران شي. ربه څنګه به حساب درکم چې یو نفس شي او بل شیطان شي. ربه څنګه به حساب درکم چې یو نفس شي او بل شیطان شي او هر هندو به مسلمان شي. هر هندو به مسلمان شي، مسلمان که مسلمان شي. هر هندو به مسلمان شي او مسلمان که مسلمان شي. دا د پکې د کاکا ته ډالۍ وي چې په ژوندون یې قدر نه کړو، په ژوندون یې قدر نه کړو خو چې مړ شي په مونږ ګران شي. په ژوندون یې قدر نه کړو خو چې مړ شي په مونږ ګران شي. او ستا د وصل په نشه کې، ستا د وصل په نشه کې ټول جهان راته جانان شي. او بیا به څه کوې بهلوله، بیا به څه کوې بهلوله چې خفه درنه خپل ځان شي. ورګه یو ورته بل وایم مړه دا څه پیرغونیت کې اوسم، مړه دا څه پیرغونیت کې اوسم، د کبرجنو په مالت کې اوسم. که خوش عقل پکې دواړه بیلم احساسه، که هوش عقل پکې دواړه بیلم بیا به د هم په محبت کې اوسم. او حوصله لوړه زړه مضبوط لرمه، بعض غمونو ته همت کې اوسم. زه د بندیانو بندگی نه کوم، زه د الله په عبادت کې اوسم. زه د بندیانو بندگی نه کوم، زه د الله په عبادت کې اوسم. او اسب بهلول یمه، اسب بهلول یم، خود غرضه نه یم، د خود غرضو سلطنت کې اوسم. زړه مشغول د مینې په کیسو ساته، سترګې په ګلونو په سپرلو ساته. او منم پښتنه هر څه کړلی شي، خیال پیغلې زمونږ د شملو ساته. ملګرو دا و زمونږ سره بهلول صاحب چې تاسو واورېده، خواږه خواږه شعرونه مو ترې واورېده، خوند خو به ترې اخیستی وي. نو اجازت راکړئ تر بل پروګرامو پورې ستاسو ورور غازي یوسفزی.